بسم الله الرحمن الرحيم. بعد جمعه کې نو سونه یو یو اکین دې مې په بازار کې ګرځي اکثر دعوت کور کې غنه بازار کې مونږ ته خلک راوړي نو دغه ولې اوسه دې درې خبرې کوم ډېر ښه مهنت کې دعوت کور کې نو دې سمو لږونه ملوما چې داسې مشا سلامونه السلام علیکم وعلیکم السلام اول خو دې ته نومه وایسته نومه ده محمد علی نومه ده محمد علی نومه ده ښه ته په دې بازار کې اکثر مونږ ته خلک راغوړي کنه په دې بازار کې زه دعوت کوم او مسافر ته دعا سلام او استامه او دې مانزه او سیات هم ته کوم او رشه ډیر شه شاتري کار خلک ته اوس کونه چې لا کوته دې مانزه او سیات او یې مونږ کې دې دنیا خوشحالي ده او دې اخرت جنتونه باغونه په مانزه باندې میلایي بالکل په مونځ باندې او بچی چې تاسو مونږ غوي مسافر او یو په سیحت ورو غوي به د رزق کې برکت دی په زندګۍ کې به برکت دی د مونځ پابند غوي مونږ زبردست عمل بالکل دا مونځ بری راز د الله تعالی سره خبرې کول دي او زما چې تاسو باندې کلی کې زما پورا ډیر ښکال او شو دا لکه دا موبایل په لاس کې نیول دی دې مې ډیر شپه زني خدای تعالی مدې هر پات نه د هر بیماری نه په امان لا را سره د بچو نه خدای مخفل کورونو ته په خوشحالی سره روغ موټ راولا امين امين چې بیا دې مانزه وسیاتو موز ما قضا کوي موز ما قضا کوي موز ګنا موز دا لا تعالی سره بری راس خبره کوي او مانزه کې زبردست برکت او مانزه کې زبردست سمیت او مانزه کې زبردست خایس او یعنی پر ټول عملونه باندې الله تعالی دا موز سربرا ګرځولې صحیح سربرا به څنګه څنګه نه ګرځي بل چاته سو کو درې دی شي او بل چاته څوک درې دی شي صرف الله ته بدار او کده دې زمانه د دې تمام دنیا باندې یو غټ بلډینګ ډګر هغه ته څوک نه ودرېږي دا د الله په مونږ ډېر مهرباني ده چې مونږ ځان ته ودرې ته په تقریر باندې ته په یاره باندې څوک چې ته پاتې شاجې راوښتلې مونږونو دا راوښتلې دي په عبادت راوښتلې دي چې خلکو ته ویلي ویلي نه ویلي نه ویلي نه ما ته ما باندې هر سړی د هغه ځنه خیال کوي نه چې ما خبرې غي ووري ته چې چاته مونځ وې نه بیا غرو سي جمعه ته مونځ کوي کنه دا چې دور درته عبادت خو ته دا و ته کوم نه خدای دې خوشاله کی کم چې نه کو کاري ها دا غ ما زه درا پاسي او جمعه تراشي او دا کم چې بد کوماري هغه خدای پاک ځان ته نه ودرایو اغوی پاغه زیبانه پادشي دلې مونږ وکړي د جبې سره یو خدای تعالی حق ادا کی بل الله تعالی د حکم پابند وکي صبر به ورین خبره ده د دینه بل او چته خبره کې دی نشي چې سړی یو باندې ځان تر وړي خدای پاک ځان ته ودرای دا زمون سره د الله مهرباني ده لخه لګرځي او کرا دنیا ګرځي او څوک چې خوښي څوک چې خوخي چاته چې جنات ټیکټ ورکړي هغه د تزان ته ودرې ته په نسيات اعمالو کې کنه بالکل اعمال فو کې مجموعه تروشي جمعه تراشي زبدې کلی کې کله په دویمه په درېمه باندې زه دعوت کوم د حلالو یې د پیغمبر کې بیانو ما څومره کامیابی چې د پیغمبر په طریقو کې ده څومره کامیابی په هیڅ شي کې نشته هیڅ شي کې نشته او خوشکسمات خلک ویږي نه سیاحت ومني کنه خوشکسمات ویږي څومره کامیابی په بل څه کې نشته بغیر د پیغمبر په طریقو کې قبل خلک وی یو لا سلی زره پیغمبران تیر شوی دي اغه خپل خپل سلسله خپل امتونه د پن کړی دي مونږ د اخر ز مونږ د په قبر کې د خپل پیغمبر تصویر راځي او زه خپل روزګار نه مطمئنه گزاره کیږي ډیر شو ډیر خوخ مې پاس کیږي شو وخت پاس کیږي ګره ډیر خوخ مې پاس کیږي په قبر کې به مونږ د خپل پیغمبر تصویر راځي مونږ ته وای دا پیژنې
کمونگ داغ پر سنت باندھے داغ پر طریقو باندھے عمل کرے خمنگ وہ پہ جنو جدا خود منگ ددوار جیان سردار دے بازار مہربانی دوسری خبر مساسیوں کی والا تو دعوت قبول کی ہوئے اللہ دے فون دیر قبول میں ما بڑا کیا خواہش ہے خدا پاک دے فون دیر کا اللہ دے فون کی تاثیر پیدا کا جن زیاد جڑوں تو ورتی جی اس سی دے خبر اے چاڑتا اچول دی جی تو ہے تو نسیاد چاڑتا ورتی جی آمین آمین زبدے خوشحال شم جز دعوت نو کما غاس لار نشی او اس کلا نسی اس کلا نسی دالا دالا لوی دالا پیغمبر طریقے ذکر دا چه کمی پریدی آقا و بلکل بی ایمان زی بلکل بلکل بچو بیاد امان زوزیت بورا اسکول که مونگ ما شمان داخل کری دی اسکول که چه ما شم غیر زیری وکی آقا اوساز اپسن ولگی سبال پلاسونو وچی اوٹا که جتی اسکول در نیر آقلی نالا پاپ که مونگ لخام خواب امان زسزارا کئی اللہ دیر میرا بان بادشاہ دی مونگ تا با گناہونا ماب کی لیکن بچو دا مانزا مابی نشتا دا مانزا پابندی گوئی خدا ہم خوشحال ساتا آمین آمین خدا ہم خپل قورون دا روغ مور سر دا بچو نراولا آمین آمین جیرہ میر بنی بس مانزا ایسان ٹیم کو بیوی دا جمعات ستر جمعات تے دیکھ رہا شو بیو انشاءاللہ بل قلیب سچی دا دیر شو اسلام آمین دا اسلام تا ایسا کم نشی بندہ والے